السلام علیکم. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې دا زمونږ د جینګو سیریز روان دی او په دې کې مونږ کرډ اپریشن ته رسېدلي یو. نو په کرډ اپریشن کې مونږ ګیټ ډیټا هم راغوستې ده ډیټا بیس نه، بیا مونږ کریټ کړل ده، نوې ډیټا هم کریټ کړل ده او اپډیټ هم کړی مونږ چې نوې یو زړه ډیټا یې زموږ سره هغه مونږ څنګه به اپډیټ کوو. نن به مونږ ګورو چې یو ډیټا زموږ سره موجود یا به ډیلیټ کوو څنګه د بلاګ نه. نو زموږ پراجیکټ چې هغه دا روان دی، هغه کې دا ډیټا ټوله مونږ راګیټ کړې ده، دا مونږ ایډ کولی هم شو ډیټا او دغه شانتې مونږ ریډ مور هغې ډیټیل ته تلی شو یا ګیټ ډیټا سنګل ډیټا او یا مونږ اپډیټ یو ډیټا اپډیټ کولی هم شو. فار ایگزامپل دا تصویر زه اپډیټ کوم، یو ځل بل پکچر ولګوم، دا مونږ ته وایي چې ډیټا څه شوه اپډیټ شو، پکچر څه شو چینج شو. دغه شانتې به نن مونږ د دې یو بل بټن لګوو چې هغه باندې څوک کلیک کوي هغه ډیلیټ کوي. نو مونږ به لاړ شو، دا زموږ کوډ دی ویو ته، او یو زموږ سره ماډل زموږ دا دی د انډیکس کوم ځای کې چې دا مونږ ته ښایي د دې سره دا انډیکس پیج دی، دې سره به یو بله بټن ولګوو، دې سره به دې نه به یو کاپي والو نیم به ورسې چینج کړو او دې نه به نیم کې ډیلیټ بلاګ او دا به تیاله سات لرو، دا به تیلر کو چې د بلاګ ډیلیټ کړي نو پارټیکولر بلاګ به څه کېږي یا به ډیلیټ کېږي. موږ دلې راشو او دا ریفریش کړو، موږ سره دلې ډیلیټ بلاګ اوس کم بلاګ چې دي، فار ایگزامپل دې بلاګ باندې څوک دلې کلیک کړي ډیلیټ نو دی به ډیلیټ کړي. اوس خو نه ډیلیټ کړي ځکه چې دې سره هغه فنکشنالټي نشته. بلاګ نمبر 5 باندې څوک ډیلیټ کړي دی به ډایرکټ څه کېږي ډیلیټ کېږي. راځئ چې هغه فنکشن یې ولیکو، د دې ویو به راکړو یو یو آر ایل راغلو، نو موږ به راشو دلې به ولیکو یو فنکشن ویو delete block request او هغې نه بعد اوکې ریکویسټ مونږ لیکو، نو ریکویسټ زموږ سره یو آی ډي پکار ده، نو مونږ وایو چې بلاګ آی ډي څنګه چې مونږ د ایډیټ لپاره لیکو چې مونږ پارټیکولر بلاګ ته ځو ډیلیټ کېږي. بیا به دلې ولیکو بلاګ ایکول ټو هغه بلاګ کلاس په راولو کوم چې زموږ سره ټیبل دی objects ډاټ get او آی ډي ایکول ټو بلاګ آی ډي او دې نه بعد به ډایرکټ راشو چې دی کله زموږ سره بلاګ ډاټ ډیلیټ چې دا ډیلیشن وشي نو ډایرکټ به بیا چېرته لاړ شي ریډایرکټ، دی به ډایرکټ ریډایرکټ شي انډیکس پیج ته. اوکې دې ځای پورې دا زموږ اوس کلیر دی، بالکل بلاګ ډیلیټ کېږي. دا به یو آی ډي باندې کوم چې مونږ کلیک کوو هلته کېږي نو هغه به ډایرکټ هغه بلاګ ډیلیټ کړي او بیک ټو چېرته به لاړ شي بیا به انډیکس پیج ته لاړ شي. یو آر ایل راځو سیم ټو سیم دغه شانتې یو آر ایل به واخلو، دلې به صرف دا کار وکړو چې ډیلیټ والا یو آر ایل به راولو څنګه چې مونږ نور کړو ډیلیټ بلاګ دې نه به یو کاپي والو په دې لاندې درې غوڼو کې به یې څه کړو پیسټ کړو، دلې به یې پیسټ کړو به یو آر ایل شي پارټیکولر، دې نه بعد به دلې راشو دلې به یې پیسټ کړو او دلې به یې هم څه کړو پیسټ کړو ډیلیټ بلاګ. ښه دې ځای پورې ټیک شو. اوس راځو دلې که څوک په دې باندې کلیک کړي نو موږ وایو چې هوبهو داسې یو آر ایل به وي خو صرف په کې دا بلاګ به چینج وي، دا زموږ سره په دغه آی ډي باندې به ډیلیټ کوي، دغه پیج ته به ځي او دلې به صرف موږ ولیکو ډیلیټ بلاګ ځکه چې دا جدا یو آر ایل دی، دا یو آر ایل څوک هیډ کړي نه به ډیلیټ کولو کې بیا به واپس راشي. راځئ چې پریکټیکلی چیک کړو ریفریش. اوس موږ راغلو دا 5 نمبر بلاګ ډیلیټ کوو، زه ډیلیټ وم دی به ډایرکټ دا 5 نمبر بلاګ څه کړي ډیلیټ کړي، دوه بلاګونه پاتې شو. که زه دا 2 نمبر ډیلیټ کوم دا به 2 نمبر څه شي ډیلیټ وي، یو بلاګ پاتې شي زموږ سره. اوکې اوس یو بل بلاګ ایډ کوم، چې تصویر ایډ کوم، بل بلاګ زموږ سره څه شو ایډیټ شو. خو د دې اوس مسله دا ده چې زموږ سره خو بلاګ ایډ کېږي ډیلیټ کېږي، خو که موږ له پکې لږ وټي چې داسې ډیلیټ ډایرکټ نه کولی، بلکې موږ ته پکې یو آپشن وایي چې آر یو وانټ ټو ډیلیټ بلاګ پلان کې، نو هغې لپاره بیا موږ یو ایچ ټي ایم ایل پیج جوړ کړو. هغه پیج ته ځي موږ ته والا پیج وښایي چې دا بلاګ ته ډیلیټ کوي، بیا د هغې نه بعد موږ ته ډیلیټ کړو چې ډایرکټ چې ډیلیټ کېږي نو کېدای شي موږ نه یې خوښه چې دا ډیلیټ کړو. راځئ چې هغه فنکشنالټي پکې واچوو، د هغې نه مخکې بلاګ نیم بل ایډ کړو.
دوه بلاګ شو. اوکې اوس موږ راځو یو بل ټمپلیټس په جوړ کړو چې هغه دغه موږ ته ښیي چې ته غواړې دا چې ته ډیلیټ کړي دا فنکشن موږ ودرلی راشو چې ډیلیټ بلاګ ډاټ ایچ ټي ایم ایل به جوړ په دې کې به سیمپل ولیکو ایچ ټي ایم ایل او په دې ځای کې بیا موږ د بلاګ نیم ولیکو دلې موږ پام جوړ کړو یو پام کم پام دی پوسټ اصل دې پام نه بعد به دلې موږ صفر شو او سی اس آر اف پکې ولیکو سی اس آر اف ټوکن اوکې هغې نه بعد به موږ بیا یو انپوټ بټن والو چې هغه سبمیټ کوي هغې ویلیو وي سره ډیلیټ او یو زموږ سره یو فنکشن دا ریفرنس چې هغه هایپر ریفرنس که موږ نه ډیلیټ کول غواړو کینسل کوي چې کینسل موږ کلیک کړو چې واپس د بیک هغه دغه ته وړي بیرته موږ کوم ځای ته وړي موږ انډیکس پیج ته وړي په دې ځای کې باندې موږ یو ایچ ټیګ یا ای ټیګ لیکلی هغې کې موږ وایو چې آر یو وانټ ټو ډیلیټ بلاګ نیم په دې ځای کې موږ هغه بلاګ نیم ولیکو کوم بلاګ چې زموږ سره صحیح نو اوس به موږ څنګه لیکو موږ به راشو دلې ویو ته دا ویو بله ګوټې موږ سره چینج کړو دې کې موږ ولیکو اول خو به دا بلاګ خو په خپل ځای راشي د دې نه لاندې به موږ دا کرایټیریا له ګوټې چینج کړو دلې به موږ ولیکو چې اف request dot method equal to post اوکې دې نه بعد موږ ولیکو چې کوم میتھډ چېرته زموږ سره پوسټ و نو بلاګ ډاټ څه ډیلیټ بلاګ کله ډیلیټ شو بیا ریټرن شه ریډایرکټ شه ریډایرکټ به چېرته لاړ شي انډیکس پیج ته او دلیل د دې سره د دې نه مخکې یو میسج هم وښایه چې د انفو ریکویسټ او میسج کې موږ داسې ولیکو یور بلاګ ټایټل او په دې ځای کې موږ ولیکو چې بلاګ ډاټ ټایټل ډیلیټ سکسسفولي هغه څه شو ډیلیټډ شو او په دغه نه بیا موږ ایلز دلې چې کوم مین ریټرن دی رینډر دی اول به دې چېرته ځي رینډر دی به اول لاړ شي ریکویسټ دا به شي ریکویسټ او د ریکویسټ نه بعد به راشي زموږ سره ډیلیټ او اوکې دلې به موږ ولیکو ډیلیټ بلاګ صحیح بیا کو زموږ سره څوک په دې باندې کلیک کړي اول به دلې راځي بیا به د هغې نه بعد ځي خو موږ دلته صرف ورسره دا وکړو چې کنټیکسټ چې کوم ویریبل دی هغه به هم پاس کړو کنټیکسټ ایکوال بلاګ او کنټیکسټ دلته کنټیکسټ دا ډکشنري به خالي پاس کړو چې دا ګلوبل شي اوکې هغې نه بعد به راشي دلې کنټیکسټ به دلې هم څه کړو پاس به اوس چې څوک دلې راشي ریفریش کړو څوک ډیلیټ باندې کلیک کړي اوکې ټمپلیټ نیم هم سره غلط د نیم دی ډیلیټ ډي ای ایل ای ټي ای بلاګ ډیلیټ بلاګ ډاټ ایچ ټي ایم ایل سره نشته سوري ډاټ ایچ ټي ایم ایل اوس موږ دلې راشو ریفریش کړو بیا موږ ته چې آر یو وانټ ټو ډیلیټ نو موږ چې کینسل دی به بیک راځي دلې سره موږ ولیکو په دې ډیلیټ سره دې ځای کې ټمپلیټ اوس موږ سم راوړی چې بلاګ ډاټ ټایټل نو په دې ټایټل کې هم موږ دغه پارټیکولر کوم ټایټل چې دی بلاګ هغه ولیکو بلاګ ډاټ ټایټل اوکې دا به څه کار کوي دا چې موږ کوم بلاګ باندې کلیک کوو اگزامپل موږ ریفریش کړو دا بلاګ دی به ټایټل لاړی ډیلیټ دی موږ ته چې آر یو وانټ ټو ډیلیټ دا ډیلیټ بیس دی او له پاسه په ټایټل کې هم راځي که موږ ډیلیټ کړو دی به ډیلیټ کوي بیا موږ ته چې یور بلاګ ټایټل از ډیلیټډ سکسسفولي بیک په دې پیج راځي دا بلاګ څه شو ډیلیټ شو که موږ یو نیو بلاګ بعد موږ یو نوی ټیبل نوی ډیټا انټري کړه سکسسفولي اپډیټډ نو دا زموږ سره کرډ اپریشن و دا یو نوی بلاګ راغی اوس که موږ ډیلیټ ته ځو نو موږ ته به وایي که اوس موږ دا پیج ځان سټایل ورکړو نو موږ وایي چې دا انډیکس پیج که موږ داسې کاپي کړو ټوټل کاپي دا زموږ سره کرډ اپریشن کمپلیټ شو اوس موږ چیټ جی پی ټي باندې
For example, this is the style is go redesign this using CSS and internet. Connect كاين على كان نت كارنا كاين دينا من قلار شو دينا نت كارنا كاين اوكي انه دخشان تبا دازم سر CRUD operations شو CRUD operations باني با مونغا كار جدين هوا complete شو اوكي ان شاء الله next video كي بيا مونغا login او sign up او ده سجل سكو use كو